یکشنبه د شپې 1:15 سپتمبر 2011 دا هغه وخت و 415 بندیان له پلچرخي زندان نه ورکوټي تونل باندې ووتل. ټوله نړۍ او حکومت حیران و چې دا کار یې څنګه وکړ. یو ځل بیا FCL زون پښتو هسټوري ته ښه راغلاست. پلچرخي مرکزي زندان د کابل ښار ختیځه څنډه کې پروت دی. د افغانستان تر ټولو لوی خوندي او خطرناک زندان بلل کېده چې پکې مجاهدین، طالبان، جنگي قومندانان او جنایي مجرمین بندیان ول. دا زندان د شوروي اتحاد له زمانې جوړ شوی دی. کلک دیوالونه، برجونه، امنیتي پوستې هم درلودې. طالبانو کلونه راهیسې هڅې کوششونه کول، خو بالاخره یو داسې پریکړه یې وکړه چې ډېره خطرناکه او سخته وه. طالبانو زرګونه بندیان راخوشي کول، بې له جګړې، بې له وینې او بې له چا د خبرېدو. طالبانو له زندان نه شاوخوا 300 متره لرې یو کور کرایه کړ. له هماغه کور د کوټې څخه یې زندان ته تونل شروع کړ. د تونل کار شاوخوا 3 میاشتې وخت ونیو چې ډیر آرام او خاموشي سره یې کار کاوه. هر شپه به یې کار کاوه، د ورځې به کار بند و. عملیات یوازې د شپې له 12 بجو وروسته ترسره کېده چې دغه وخت تګ راتګ ډیر کم وي. د تونل لپاره یې ډیر مختلف سامانونه درلودل او د بندیانو لپاره یې خاص لباس راوړی و. دې عملیات تر ټولو سخت کار خاوره پټول و چې دا خاوره په مختلفو طریقو د کور نه ایستله. ځینې وخت به یې خاوره په بوجۍ کې اچوله او وړل کېدله به، او ځینې وخت به یې له خاورو خښتې جوړولې، او ځینې وخت به یې خاوره په سیمټو بوجۍ کې اچوله او د سیمټو نوم به یې ورکاوه چې څوک شک ونه کړي، او کله به یې هم د کور سامان کې پټه د کور نه ایستله. تونل چې شاوخوا 320 متره اوږدوالی لره او ژوروالی شاوخوا 10 یا 15 فوټه و. تونل له کور نه زندان هغه ځای ته نښه شوی و چیرته چې بندیان ویده کېږي. تونل روان و، اخر د بندیانو خوب کوټې لاندې یو ځای ته ورسېده. 15 سپتمبر 1 بجه هغه وخت را ورسېده چې طالبانو او بندیانو یې انتظار کاوه. تونل هدف ته ورسېده، هغه ځای ته چیرته چې بندیان ویده کېدل. بندیان خبر شول او هر بندي ته تر مخکې لارښوونه شوې وه. بندیان یو یو راوتل او تونل ته دننه کېدل چې په دې لیست کې تر ټولو مخکې طالبانو قومندانان وو او بیا نور طالبان او عام بندیان. کله چې به تونل له لارې کور ته رسېدل، هغه ځای ته چیرته چې تونل شروع کړی و هلته به یې خپل د جیل لباس بدلاوه او موټرونو کې به کېناستل او ځان به یې رساوه. یو خوا او بل خوا لیږدول کېدل چې دې کار 5 یا 4 ساعته دوام وکړ. تر سهاره پورې دا کار پای ته ورسېده. 415 بندیان ټول له جیل نه ووتل. دا رسمي شمېر طالبان لخوا تایید شو او دولت هم همدا عادت ورکړی و. زیاتره طالبان د امارت مهم قومندانان او مجاهدین وو. ځینې داسې هم وو چې محکمه شوي وو او ځینې لا هم محکمه شوي هم نه وو. دولت تر سهاره خبر نه و چې زندان خالی شوی دی. کله چې بندیان نه وو، اخوا دیخوا منډه وه، دیوال روغ دی، دروازه روغه ده، خو بندیان نشته. بالاخره یو داسې ځای ته راغلو چې خاموشه تونل ښکاري او نور څه نشته. ټول دولت حیران و، ځکه نه کوم شور و، نه کوم ډزه او نه کوم سیګنل و. د زندان ټول مسؤلین تحقیقاتو برخې ته وسپارل شول. د کورنیو چارو وزیر دا کار ډیر خطرناک او شرم وباله. د بندیانو نومونه یې خپاره شول، خلکو ته یې وویل شول چې دا خبر خامخا موږ ته راکړل شي. دوستانو، تاسو خپل نظر کمنټ کړئ. که ویډیو مو خوښه شوې وي، ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې الله مو مل شه. په مخه